السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسوله الكريم، أما بعد. زده یو نوی ویډیو سره، نوی سبق سره، نوی درس سره حاضر یم د عبدالوهاب اکیډمي چینل له طرفه. په دې ویډیو کې به او په دې درس کې به مونږه د عدد معدود درس به ویو، سبق به ویو. لکه څنګه چې مخکې په درس نمبر 17 کې مونږه د یو نه د لسو پورې، یک نه د دسه پورې چې کوم اعداد ویلو په عربۍ کې، د هغې هغه قواعد به مونږه ویو. هغې کې دوه درې قاعدې استعمالیږي، په هغې باندې به مونږه ځان پوهیو. هغې کې لومړۍ خبره د ایک او د دو ده، د یو او د دو ده، یعنی واحد او اثنان. چې کله په یو جمله کې دا مونږ استعمالو، دا به څنګه استعمالو؟ په تکلم کې، سپیکنګ کې، په وینا کې دا مونږ استعمالو، نو دا به څنګه استعمالو؟ نو واحد او اثنان چې کوم ده، دې کې یو قاعده ده، دا به مونږ ملحوظ ساتو، دا به یاد ساتو او ذهن نشین به ساتو، چې دا مونږ کله تکلم کوو، کله وینا کوو په عربۍ کې، دې څیزونو لحاظ به مونږ ساتو. چې د قواعدو لحاظ ساتو، زموږ عربي به ډېره ښایسته فصیح زبان وي. نو واحد او اثنان کې چې کومه قاعده ده، هغه څه شی ده چې کله مونږ یو جمله کې دا استعمالو، نو چې کوم شی استعمالو، نو هماغه شی به چې کوم دی واحد او اثنان به راوړو. اوس ساعتون ده، مثلا زه وایم ما سره یو ګنټه ده، نو زه به څنګه وایم؟ عندي ساعتون، زما سره یو ګنټه ده، ګړی ده. نو که ده خو تاکید دپاره بیا واحد مونږ استعمالولی شو، تاکید دپاره واحد راوړلی شو. عندي ساعتن واحدتن، یعنی ما سره چې کوم دی ګړی موجود ده او شته دی را سره، تاکید دپاره به ځه، لږ تاکید دپاره. او بیا چې کوم تثنیه ده، هغه به څنګه استعمالو؟ عندي ساعتان، تثنیه به کې نه شي استعمالېدی، عدد به بیا نه راوړو. خو که تاکید زموږ مقصود تاکید وي، نو بیا به عدد راوړو، بیا به څه ویو؟ عندي ساعتان اثنتان، یعنی ما سره دوه ګړی دي. دا خو یو قاعده شوه، یو خبره شوه. بله خبره پکې دا ده چې کله واحد مذکر وي، یعنی واحد اعداد چې کوم دي، عدد دا واحد اثنان ثلاثه دي ته عدد وي. او دې سره چې کوم مونږ شی راوړو، د شی لپاره چې کوم شی استعمالو، ساعتون ده، کتابون دی، طالبون دی، نو دغې ته معدود وي. هغې ته څه وي؟ معدود وي. نو کله چې معدود مذکر وي، نو عدد به هم مذکر وي، او که معدود مؤنث وي، عدد به هم مؤنث وي. دا په واحد او په اثنان کې دا خبره ده، په نورو کې به بدلې خبرې دي. اوس مثلا دغه د ګړی ده، ګړی معدود دی، دې ته معدود وي. دا چې کوم دی مؤنث ده، نو دې دپاره به دغه مؤنث راوړو، عدد به هم مؤنث راوړو. څه به وایو؟ عندي ساعتون واحدتون. دغسې که دا مذکر وي، نو دغه به مذکر راوړو، عدد به مذکر راوړو. عندي کتابون واحدون. او دغسې تثنیه کې هم دغه خبره ده، په دوو کې عندي ساعتان اثنتان، دواړه مؤنث دي. عندي کتابان اثنان، عندي کتابان اثنان، دغه دواړه مذکر راوړل، عدد مذکر دی، معدود مذکر دی.